سلامونه احترامات می قبول کړئ ګرانو دوستانو. نن یو ډیر اهم موضوع ده، او هغه دا موضوع ده د نن سبا نه چې کوم کله خاص کر د جنکو باره کې ده چې هغه په موبایل غیر محرم سره خبرې کوي، او په هغه کې اخو ظاهر خبره ده، خو یو پکې دا خبره ده چې وی مونږ ته مور اجازه کړی دی او د کور د طرف مونږ ته پابندی نشته چې خپل داسې غیر محرم کسانو سره الکانو سره خبرې وکړو. نو دا تاسو خبره وضاحت کی کیا چې د مور پلا اجازت نه بلکې د الله او د رسول د دین هم سه احکامات دي، په هغه کې دا راځي چې غیر محرم سره بغیر د سعوزره لکه یو خدای شو سو دکاندار نه سودالی بیماری شو ډاکټر لاړې حکیم لاړې یا نور صدا سے ضرورت شو داغه مطابق خو بغیر د ضرورت غیر محرم سره خبرې کول چې دي نو دا بالکل ناجایز دي. کومور پلار دی ته اجازه ته هم کی نو بیا هم دا ناجایز دي. امید دي چې ویډیو مونږ خوښ شوی، کو ویډیو مونږ خوښ شوی لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. مونږ ته اجازه راکړئ. د لوی الله پامان.